السلام علیکم ملګرو مفتی صفدر علی صاحب د توجه والا چې ټول دنیا پیژني ملګرو فیسبوک کې هم ویډیو غانی او تصویران او په یوټیوب کې هم ډېر ویډیو غانی وایرل شوې دي چې د مفتی صفدر علی صاحب یادې چې هغه چې نه اکسیډنٹ کړل ملګرو ډېر زیات خلک وي چې زخمی شوی دی او څوک چې خپای ماته ده او څوک چې لاس مات شوی دی ملګرو زه خو ډېر زیات خفه شوم او غرمې ته مې چې دی روغتیا مې هم ونه خوړله بیخي زړه ته مې نه کېدله ډېر زیات خفه شوم ځکه چې مفتی صفدر علی صاحب چې ډېر زیات زبردست بیانونه به یې کول د پني بیانونه به یې کول د خلکو زړونه چې دی دا به یې خوشحاله ملګرو دا افسوسناک خبر مې تاسو سره شیر کوم ما ویل چې تاسو ته هم پته ولګي خو ملګرو یوه خبر راته کوم چې په کمرس کې چې دی چاته هم کنزل مه کوئ زه د ځانه نه یم لګیا نور خلکو چې دی ویډیوګانې کړوي نو تاسو سره ما دغه چې دی شیر کوم انشاءالله مفتی صفدر علی صاحب سره چې دی زه به رابطه کوم ما سره نمبر شته کوم ملګرو که دا دروغ وي نو تاسو درخواست دی چې ما ته چې نه په کمنټس کې کنځلې مو کوي ځکه چې د دې ډېر زیات ګناه دی ملګرو ان شاء الله نور ویډیوګانې به ملاویږو په دې چینل کې به تاسو ته بیانونه ملاویږي ویډیو لایک کمنټس وکړئ او چینل سبسکرایب کړئ.